سلام عليكم دا وسوق ولا روا لار دي عليك استانم سري تمام چپاگولي چپاگولي دي بتاتوس د گلياتو په غونچ کې ولار دي او دي بتاتوس د ددي دا مخم خلک کرسي کې سره روان دي دا پته نه لګي را دا چې دي انګريزانو سره شي جوړ کړي دي اي او د کوم منطقې دا زوبل دی دا زوبل او د وزیرستان نه خوای او علاقه ده اي هدل ته د انګريزانو رم او توماتشو زو اي توماتشو دا وګورئ کنه یار دا اصل کې مونږه حافل باندې ولاړ یو او خیرونه چا دا هډمار کیو هډمار نو پلان او پلان کنه الګا چې شې وای ته مړ اے جړې جړې کوي دا وګوره کورس کې روان دي اے دوه دا کابل او منطقو کې روان دي چې اے او ډېر چپا چپا دې مړ اے ډېر خستو لور ده اے ځکه نه یاره انګریزي کې دا غوړ کمیټ الکا انګلیش کې دا غوړ کې یار کنه پدې نو څنګه ورکم وته دا چې شایده انګلیش کې ورته وګیګا وای شرمې کا ما نه رګا ما پاسه دا وکوم سوچ پیو کا Well, this is California. We are standing on the top of the mountain. Okay, Runa. Situated 781 meters above the sea level. Nay, more maybe. Okay. On the okay, right, but yeah. This guy, you know, come from Jackson, Tennessee and Texas. This is a very beautiful place, you know, in the world, huh? Mm-hmm. Downstone. Downward the city which is we are looking for, that is Olympic City. Oh, this is Olympic City, you know, in 1994. Yeah. Very good, very good. Men det regner litt for mye da, det ikke bra oss. Se på den trollen som kommer i bygda! Wow!